چې په معاشره کې یو عالم دین محفوظ نشته. نن د منبر او د محراب د خاموش کولو کوشش کیږي. نن د قرآن مقدس ویلو والا زبانونه خاموش کیږي. قال رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ویلو والا زبان خاموش کولو کوشش کیږي. د ټولو نه لوی المیه دا ده چې نه قاتل معلوم دی، نه مقصد معلوم دی، نه د هغې جواب شته دی. بس جنازه وه، وشوله، لویه وه، ادا شوله، خاورو ته وسپارلې شوه، تعزیت وشولو، بیانات وشول، جذبات وشول، خبره خاموشه شوه. جنازې مفسرونو ذکر کړې یو جنازه وشي د بلې جنازې انتظار کوو، چې بله جنازه وشي بیا د بلې جنازې انتظار کوو. سوچ پکار دی، فکر پکار دی. آخر د علماء قصور څه دی؟ آخر د منبر او د محراب قصور څه دی؟ دا خلک ولې وتلی کېږي؟ ولې دا سپینې ګیرې؟ ولې دا سپین لباس؟ ولې دا د قرآن مقدس دغه دفاع او ترویج او اشاعت کولو والا؟ ولې دغه د منبر او د محراب وارثان؟ ولې د احادیث مبارکه او دغه خادمان او خدام هغوی ولې د قرآن ویلو نه منع کېږي؟ ولې د احادیث مبارکه بیانولو نه هغوی منع کېږي؟ وجه څه ده؟ او خو نور هېڅ نشته. قرآن بیانوي، خلک د بدمعاشۍ نه، خلک د ظلم نه، خلک د فحاشۍ نه، خلک د ګناه نه منع کوي. هغې خو نور هېڅ کار نشته دی. د احادیثو په ذریعو باندې د شریعت ترویج کوي، مونځ خلک ښیي، اخلاق ښیي، عقیده ښیي، د الله سره جوړښت راولي، د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره جوړښت راولي. د هغې کار صرف سیرت محمد مصطفی بیانول دی، سیرت صحابه بیانول دی، د منبر او د محراب جدي ادا کول دي. بیا وجه څه ده؟ امت جوړولو کوشش کېږي. آخر جرم څه دی؟ دشمن آخر د علماو دشمن ولې دی؟ آخر صرف علما ټارګټ ولې دي؟ نو تاریخ گواه دی. یاد وساتئ، تاریخ وګورئ او قومونه وګورئ او بیا د دنیا په تاریخ باندې نظر واچوئ چې کله یو قوم تباه کول غواړي، چې کله یو قوم رسوا کول غواړي، د ټولو نه اول به د هغه قوم علما بدنامول کوشش کېږي. اول به علما بدناموي، اول به د علماو کردار خوشي کېږي، اول به د علماو باندې تهمتونه لګېږي، اول به په علماو باندې الزامات لګېږي. او دا به د بهر نه سړی نه کوي، دا به د کور سړی پکې شامل وي، دا به بهر سړی نه کوي، دا به خپل سړی په دې کې شامل وي، دا به بهر نه انسان نه کوي. هغه کفار مکه او یا هغه ابو جهل یا عدو او شیبه به نور خپله نه کول، هغوی به پراپګنډه جوړه کړه، هغوی به یو لاره جوړه کړه، هغوی به یو خبره وکړه، هغوی به یو خبر راوالوزوله، دا به نور چا نه کولو. خپلو خلکو به شروع کړل، هغې ته به یې هوا ورکړله، هغې حقایقو ته به نه رسېدل، حقیقت ته به نه رسېدل، هغې ته به یې هوا ورکوله. نو تاریخ وګورئ چې کله هم یو قوم تباه دی، هغه ته هر قوم دی په قرآن کې ذکر شته. اول د هغوی علما یې بدنام کړل. نن فی زمانه وګورئ هر طرف ته علماو د بدنامۍ لپاره کوم کوشش نه دی شوی. ستا پکې څومره حصه نه ده؟ ما ته ناست خلک چې کوم یې څومره حصه ده ستا د علماو په بدنامۍ؟ دا د یو عالم په باره کې خبره واورېده بغیر د تصدیق، بغیر د خپله اورېدو نه، بغیر د کتلو نه، تا څومره افواه خوره کړې ده، تا څومره پروپګنډه خوره کړې ده. نن چې څومره علما شهیدان کېږي، څومره منبر خاموش کېږي، څومره محراب خاموش کېږي. نن وګوره چې د دغه علماو او د اهل حق دا څومره تنها کړي دي. د هغې اولنی ټارګټ دا وي چې علما بدنام کړي، علماو کردار کشي وکړي، تهمتونه پرې ولګوي، الزامات پرې ولګوي، هغې له هوا ورکړي. دې دپاره چې دا یوازې شي، دې دپاره چې دې ځان نه شي چې واورېدلې دا خلک دا خبره، دې دپاره چې دا ځان نه شي او د دې چې کوم دیني مراکز دي چې دا کمزوري شي. لومبی ټارګټ
هغې بدنامي ده او چې کله بدنامي وکړي نو بیا د دغې بدنامۍ د هغې غرض او مقصد نور څه نشته چې موږ دې ځان لرو تنها یې کړو یوازې یې کړو چې خلک ترې واوري عوام ترې واوري دا خبره مقصد یې چې دا مقصد یې پوره شي چې مراکز کمزوري شي منبر او محراب یې درنه کمزوري کړ نن د منبر او د محراب هغه اواز نشته چې په کوم اواز باندې به غږنا ته لړزېده چې په کوم اواز باندې به درګېدي لګرېده چې په کوم اواز باندې به کفار مشرکین مکه او کافران لړزېدل او زلزلې به پرې باندې راتلل چې کوم عزت به د علماو په لاره تېرېدو د هغې عوامو به چې کوم کولو کوم قدر او کوم احترام به کولو نن وګوره نن هر طرف د علما په تنهایۍ باندې دي نن علما په یوازې باندې دي حاجت درله کمزور کړل نن صاحب دستار ته لاس اوچتې ولې چولې دي کور دې ولې غټ دی پیسې در سره ولې دي نن دا زما مقتدي نن دا زما شاګرد نن دا زما مرید نن دا زما عوامو سوال د علماو نه آیا چېرته تاسو د علماو دغه درد محسوس کړی دی چې په کوم په کوم حالات کې په کوم طریقه باندې د دې دین چې کوم د دې لپاره قربانیانې لکونو علماو هغې خپل خواهشات قربان کړه د دې دین د دفاع لپاره نن زه خفه په دې یم چې ما باندې یهود ګزار کوي مشرک گزار کوي کافر گزار کوي د خفه په دې باندې چې کوم تهمت دی د مسلمان په خوله دی چې کوم پراپګنډا د مسلمان په خوله ده چې کومه بدنامي ده د مسلمان په خوله ده هغه کافرو ته لار ازاده شي هغه بدبختو ته د ګزار کولو لار ازاده شي ته خو په اسانه باندې وي ته خو خپل ځان ازاد کړو خپل ځان خلاص کړي علماو سره دا ولیدي د علماو کپړه سپینه ولې ده د علماو عزت ولې دی دا څه دپاره ستا خو اسان خپل یا جواب هم درسره نشته ستا بس دا کنسپټ او ستا نظریه ده چې ګاډې به خامخا عالم دا په حرامو پیسو ځي خامخا به کور په حرامو پیسو جوړېږي خامخا د سپینه جوړه په حرامو جوړېږي دا خو ستا یو نظریه ده دا خو ستا یو کنسپټ دی دا خو ستا یو صرف چې کوم سوچ دی دا د مشرکین مکه یو طریقې کارو چې نن تا په لاس کې اخیستی دی نن ته د هغه ډیوټي کې لګیا دی نن ته منبر او محراب کمزوری کې نن ته مساجد کمزوری کې لګیا دی ولې زما خوب پیغمبر ته جادوګر ونه ویلې چا ورته وویل چې حضور کمزوری کولو لګیا ولې شاعر ورته نه ویلې ولې مجنون ورته نه ویلې ولې نبي علیه الصلاة والسلام ته دروغجن ونه ویل ولې افترا کړې ورته ونه ویلې نن هغه کار د مشرکین مکه تاسو خلک هم کوئ ځکه د مستقیمو علما شهیدان یې کړل او شهیدان کوي یې لګیا دی په لکونو علما درنه وړي درنه ستا کار سره الزام تراشي ده ستا کار سره د علماو هغه لمنه باندې داخله کول دي دا ته ورسره ملګری که چېرې ته ملګری نه وې او دغه علماو پسې دغه سپکاوی کېده او تا کې خیرت موجود وي او په تا کې لږ ایمان موجود وي او په تا کې عقیده موجود وي دا به ویل چې خبردار منبر او محراب ته سپک مه ګوره کافر به څه وګوري مړه تا ورته دومره سپکو کتل مړه تا ورته دومره سپکو کتل تا کنځل وکړل تا خو هغه څومره لږ علماو پسې دلته شیخ ادریس لاړی هغه سره به ګاڼې ومتا بالله یو نیم کروڑ روپو ګاڼې ورسره څه کوي و بدبخته د یو نیم کروڑ روپو ګاڼې خو هغه دپاره هېڅ هم نه دی په لاره به تېرېدل په اتمانځو کې نو تا به وایي چې هغومره
وي دی خو د مدرسې مدرس دی ولې هغه ډبک نه جوړه کړه ای بدبخته هغه دپاره خو د جنتونو بنګلې جوړې د علماو دپاره بنده صرف په تا باندې ده دا کور صرف ستا وي دا بنګلې به صرف ستا وي دا به صرف دا ګاډي به صرف تا سره وي دا سپینه جامه به صرف تا سره وي ولې د دنیا د الله صرف ستا د الله ورکولو والا نه ده دا دې علماو له ورکولی نه شي دا دې علماو له ورکوي نه چې ته دومره هدف پورې لاړه وې چې دا د دغې علماو خلاف پراپیګنډه وکړه د دغې علماو مذاق دې وکړو د دغه علماو بېادبي دې وکړه د دروغو الزامات دې ولګول دا ټول ولې دا ټول څه دپاره دا ټول د قرآن نه د لرېوالي دپاره کېږي دا د علماو د تنهایۍ دپاره کېږي دا د پیغمبرانو محراب د خاموش کولو دپاره کېږي دا د حق وینا ویلو د ختمولو دپاره کېږي نن خو زه حیران یم چې په ما کافر ګزار کوي نو هغه دا نه ګوري چې دا د کوم مسلک عالم دی دا د کوم دین عالم دی دا د کوم فکر عالم دی هغه وایي نه په منبر ناست دی چې دی قال رسول الله وایي نو ختمېږي چې دی قرآن وایي نو ختمېږي دی مدرسه چلوي نو ختمېږي د لرې نه خوا مخې نه خوا کا دی مدرسه چلوي بدنامېږي وګورئ تاسو خپل ګرېوان کې مدرسې چلولو والا تاسو سره بدنام کړي دي مدرسې چلولو والا پیسې پروپیګنډې تاسو نه دي کړي تاسو زموږ علماو هېڅ یو لاره پرې نه وستا هر لحاظ سره بدنام کړو زکاتونه موږ پسې راوتړل دا هر څه موږ پسې راوتړل موږ خو تاسو د کفارو د پرې نه خورو او تاسو د لاسه شکست غواړو او ستاسو د لاسه بدنام شول او ستاسو د لاسه موږ چې کوم دغه کافرانو تنها شول اوس هغې ته ګزار اسان دی اوس هغې ته ختمول اسان دي ځکه چې هغې ته پته ده چې قوم یې بېغرته دی هغې ته پته ده قوم یې دوس دی هغې ته پته ده قوم یې دله دی هغې ته پته ده قوم کې نشته غیرته چې پردی یو خبره کوي خپل قوم ورپسې شل خبرې کوي قوم یې بېغیرته دی قوم یې دوس دی لرې که د مخې نه څه به وي چې 3 ورځې به غم وکړي بیا به قوم وایي چې ښځه چې لاړو نو دا خو ستاسو حال دی موږ نن شکمله تاسو نه ده زموږ هیله د تاسو نه ده زموږ شکایت د تاسو نه دی موږ دغه ظالمانو ته دغه بدبختو ته سیره صبر ولاړ یو دا خو لاړل علما لاړل شهدا لاړل والله چې داسې په لکونو شهدا لاړ شي داسې په لکونو کروڑونو علما لاړ شي موږ د دې باطل د وړاندې نه سر ښکته کړی دی نه ورته سر ښکته کولی شو دغه مدارس به آباد وي دغه منبر او محراب ته به د خاتم النبیین د عشق او د محبت نارې روانې وي ورځ د قیامت به ستاسو ګرېوان وي د دغې شهداو لاسونه وایي د تاسو د خپل علماو سره حفاظت مو څومره کړی په مرګ باندې مه درنوئ یو عالم وفات شي بیا به مرګ درنوئ بیا په مرګ باندې تاسو قصیدې وایي مه وایئ قصیدې به مرګ نه وایي مه عزت یې کوئ د مرګ نه بعد مه یې درنوئ د مرګ نه بعد د مرګ نه وړاندې څومره قدر تاسو کړی دی د مرګ نه بعد هم څومره مخکې تاسو د هغې عزت کړی دی د مرګ نه بعد هم څومره حفاظت تاسو کړی دی تا لږ ووایئ صرف پراپګنډې صرف تهمتونه دا تاسو علماو پسې والله نن هر جمعه باندې په هر عالم پسې کې یو درد موجود دی اخر د منبر محراب ګناه څه ده اخر زموږ د علماو ګناه څه ده ولې څه وجه ده تاسو دومره د کفارو ملګرتیا کوئ لمونځ به ما پسې وکړي جنازه به څه وکړم نکاح به مو څه وتړم په منبر او په محراب به مو ولاړ یم زه د سهار څلورو نه د شپې 11 پورې منډه وم ترړه وم نه مې د شپې آرام شته نه مې د ورځې آرام شته او بیا په دې سپینه چمړه چې زما ته لګي نوم دې راته لګي یو ته ووینې او ته خبر وکړي نن تا د پیټک موضوع علما جوړ کړی دي نن تا د غیبت مرکز علما جوړ کړی دي دا د باندې کې بل څوک شامل وي او ته پکې شامل یې او د قیامت باندې باندې دې علماو لاسونه ستاسو ګرېوانونه به ستاسو د لاسه علما بېعزته کېږي ستاسو د لاسه
علما شهیدان کیږي ستاسو د لاسه علما بدنامي ستاسو د لاسه علما تهمت په باندې لګېږي لږ سوچ وکړئ لږ فکر وکړئ لږ غور وکړئ موږ به درته لاړ شو لاړ به شو یو کړل موږ به هم راوځي شهیدان یې کړل نور دې شهیدان کړي تر کومه به دې شهیدان کوي والله بالله رب ذوالجلال په ذات مې دې قسم وي چې نه خو دا سلسله ولاړه ده نه به دا سلسله ودرېږي چې دې ګزار کوي دا څومره ختمېږي نه څومره به ختم شي تاسو نه ګزارش کوم نن بل لا که زما بیان ته اراده وه ما ته پته ونشم کولی ما ته پته وه راته الفاظ نشته ځکه چې زه چې سترګې اوچتې کړم او زه سوچ او فکر وکړم زما قوم زما دشمن سره ولاړ زما قوم ما سره نه دی ولاړ زما قوم زما دشمن سره ولاړ زما قوم قرآن سره نه دی ولاړ زما قوم د قرآن دشمن سره ولاړ زما قوم ممبر سره نه دی ولاړ ممبر محراب سره نه دی ولاړ زما قوم زما دشمن سره ولاړ زما دشمن طاقت ورکړه زما دشمن له حوصله ورکړه زما دشمن ته لار ورکړه چې راځئ راځئ خالي کې موږ دا ممبر محراب نه دي پکار موږ کافي یو د دې د بدنامۍ دپاره تاسو سره ګزار کوئ نه یو ولاړ ورسره نه ودرېږو موږ علماو سره نه یو موږ ولاړه دین سره دا ستاسو چغې ویې لګیا دي ستاسو سوچ نه دا چغ راوځي ستا د فکر نه دا چغ راوځي ستا د زړه نه دا چغ راوځي ستا د کاروبار نه دا چغ راوځي ستا د روزګار نه دا چغ راوځي ستا د شپې او د ورځې نه دا چغ راوځي چې نه یو ولاړه موږ یو علماو سره مه ودرېږئ موږ سره مه ودرېږئ موږ وینو ته متحد موږ به د سره قربان کړو موږ به خپل ځان ته قربان کړو زموږ ژوند دی د دین لپاره زموږ ژوند دی د رسول الله لپاره زموږ ژوند دی د منبر او د محراب لپاره ورته کړو جنازې اوچتې کړئ وکړئ لږ ورته تعزیت به مو کوي لږ ورته به بیا چې کوم دی نو تاسو عزت هم بیا د مرګ نه بعد موږ ته راکړئ خو یاد به ساتئ چې په ورځ د قیامت به بیا دغه شهداو ګریوان شهداو لاس ستاسو ګریوان ته ځي لږ فکر وکړئ سوچ وکړئ نن ابتدا مې تر دې وخته پورې چې زما دا خبره هم نه کېږي مخکې مې نه ودرېږي دا د یو عالم آواز نه دی دا د امت مسلمه آواز دی دا د ټول امت او د ټول علماو ژړا ده او فریاد دی قوم ته څه وخت به دې قوم علماو ته فریاد کولو علما تاسو ته فریاد کې لګیا دي نه مې پکار نه مې پکار په خپل دین غیرت وکړئ یمنو درته په نمبر درنه وړي په نمبر درنه ختموي تر کومه به لګیا وي خو ورځ د قیامت شته ورځ د محشر شته پوه شئ الله مو پوه شه رب دې در سره حساب کتاب وکړي ځکه چې مونږ چې کوم د الله رب العزت په ذات توکل او د الله په رسول الله باندې توکل دی زموږ حوصله خو تاسو موږ له خو به حوصله تاسو راکړئ موږ ته چې وروسته تاسو ولاړ دي نو موږ کار کوو موږ وایو چې تاسو موږ ته وروسته ولاړ دي نو موږ وروسته خالي دي زموږ شاګردې خالي دي زموږ مټې نشته موږ سره څوک ولاړ والا نشته موږ تنها لګیا یو ځان نه لګیا یو لګیا به یو الله که د میدان نه وتښتو الله که د میدان نه وتښتو شهیدان به لیکي د سپینې کپړې رانه په وینو کې لږ پرپې لږ پرتې کېږي بل لا که دې نه وروسته شو ولاړ به یو زموږ ای قومه دا تاسو نتیجه ده دا ستاسو د لاسه دا تاسو د لاسه تاسو به مې لارې موږ به درته انشاءالله ورځ د قیامت باغ او دعوان الحمدلله